کور کمانډر پېښور لیفټیننټ جنرال حسن ازرایات ایفسی نارت سره د خیبر ضلع تحصیل لنډی کوتل حمزه بابا گراؤنڈ کې په غیر قانوني توګه د میشتو غیر ملکیانو لپاره جوړ شوی ترانزیت کیمپ دوره او د انتظاماتو جاج واخیستو. د خیبر پختونخوا انسپکټر جنرل پولیس اختر حیات خان اسپیشل برانچ هیډ کوارټر پېښور کې د کمانډ اینډ کنټرول سینټر پرانیسته وکړه. په دې موقع آی جی پولیس په بیلابیلو وختونو کې د ډیوټۍ په دوران کې غوره کارکردګي کوونکو او اهلکارو ته د ستاینې سرټیفیکیټونه ورکړل. په جنوبي وزیرستان کې د کوټ کټ جینکو پرایمري سکول د پاک فوج په مرسته د بیا رغونې او بحالۍ وروسته فعال کړی شوی دی. د خیبر ضلع باړه منډۍ کس سیمه کې د افریدي چمپیئن لیگ فٹبال ٹورنامنٹ پرانستہ وشوا. د پرانستې دستوره کې د فرنٹیئر کورنر چارواکو او نورو معززو میلمنو ترڅنګ ګډون کړی دی.